مشر نواي نو وزيري کجبه نوی کلتور نشتا کلتور د جبه نراوزی خوشبخت یو چې ساسو بسیمه کې جبه شتا زکه کلتور شتا دستا د وحشی سوال وخت بالا تشریف کار دا زما د ماته خلې په یو جواب کې نه ځایږي د دوو کرخو په شعر کې به یې څه درته بیان کړم ستا ظلم په شپېته جلده کتاب کې نه ځایږي خو په هر ځای کې د عمرونو استحصال مو کېدو خو په هر ځای کې د عمرونو استحصال مو کېدو او زه راځکه مو ځانونه په روزګار نه کړل مننه صرف کلچر په پاګړۍ باندې نه دی چې پاګړۍ په سر کې د کلچر بنیادی احسا دا ژبه دو نو میږو خپله ژبه ته غور کوي او په دا کې د شاعرونې د ګوهر دی د اسرار اتل صاحب دی ډېر کردار دی او د میر د سندرغوړی ډیر کردار دی باید نش په خپله ټولنه کې دغه خلق ونازوي بلنوکشنا احتساب غوری ده زونی هر نمونه کس پت کن او خداش تا دمیر ناو چه سپتاوی چه ولمانه نای برف کس پت کن دغستا او زما مین عجیبه دا را تغلیه سکیم وین عجیبه دا نپتیگی که پتک ده ترمخیا سراب پیجنو ده سپین عجیبه دا زاده منظور پشتین سراد ټوله ملګری ډیره شکریا ده کوم ته سره سیکر غلی دی ډیر خواندی وکه ماشاءالله د میر د وزیرستان ادبی کلتوري مرکې د طرف نه ډیره شکریا او ډیره مننه لدی شکمن خار می وې رکیږي اوس چې پلا رزم کو سب بدلو لدی شکمن خار می وې رکیږي اوس چې پلا رزم کو سب بدلو مو کابل لدی دنیا نه مورا نه وای کابل لدی دنیا نه مورا نه وای غنی نو زب هم قبل بدلو کابل پدخ پروگرام کې چې دمیش سره چا اخلاقی مرسته کړې دي چا ملی مرسته کړې دي چا منډه ترا پر سره والی دي خاص کر دل تا چې کې مو زوانون دي د هغه میژ ډیر مننه کی ډیر شکریا ادا د کوي د درې سلور ورځې شپاورز وکړې و یقینا زو دا وایم چې مو دوی ورې دویش په خیر نه دای کړای خو نن د توسه په درونرو تاک سره د توسه په مینا سره هغه د مو ستړی ختم شوا کنه زه ډیر جو پریشان و مو چې نن شپه وسرنګ تیریږي ځکه چې یو ول مون دی دغه سړی ځون نشي به ودا وای نو د دغه سره د میژ دغه د مشاعره پروګرام سره ورسید وسو د موسیقي شبې شریکېږي پخپل وطن میں پرختیا بچا خانی کڑے دا منگ ملنگی کڑے دا منگ ملنگی کڑے دا منگ مینا کڑے دا خوتا خانا جنگی کڑے دا منگ ملنگی کڑے دا منگ ملنگی کڑے دا ਦੇ ਕੋਲੇ ਨਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੋਂ ਕਹਿ ਕੇ ਪ੍ਰਤੀ ਦੇ ਕੋਲੇ
خوشی پچا پند تر سنا بیا کانو بند سمت خلو زڑو